السلام علیکم عشرہ مبشره اغه له صحابه چې پچا باندې په دنیا کې د جنت زیره شوه نمونه د لادرزی یادګه طریقې هم د تخیمه نمونه هم د تخیمه او طریقې هم د تخیم چې یادې به څنګه غوړه وته لومبه در خلفای راشدین نمونه خو به تاله درزی کنه کاغذ د لادرزی نو یادشي کار وکړه څخه هم زیدار پکور کې بچر تک کې پي یو غټ کې پرچ پروتي او پخواني پرچ اغه وګوراو رواي له غينه بعد ته مخ کې پوي چې سچاله باقي سالور خلفاي راشدين دا غينه نمونه ابو بکر عمر عثمان او علي ياران نبي مهسب سه جلي نډم به خدا دي دا غو ده ځان سره یاد ساتو ګور نمبر 1 حضرت ابو بکر صدیق رضي الله تعالى انهم صحيح نمبر 1 نمبر 2 حضرت عمر رضي الله تعالى انهم نمبر 3 حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ او نمبر 4 رقم چې کوم خدیفوونه د اغه نمو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ دا څلور کټه د خلفای راشدین دي شه او زګور په دې پسی کم کم دی اغه چې د تزه څنګه یې په اغه طریقه باندې په غور باندې اورو یاديږي به ته ګوره تا ته پته شته چې په صحابه نو کې د ټول د مالدار صحابي کم یو دستا پځهین کې بدارق نوم راځي حضرت عثمان عثمان رضی الله تعالی او تجارت به کو مالدارمو سخیمو پیسې به د الله تعالی په لار کې زیات خرج کول زکه عثمان غنی نومو حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی او دښند حضرت عثمان رضی الله تعالی هم پشان یو مالدار او سخي صحابي بلمو د اغنوم سو حضرت عبد الرحمن بن عوف ګوردار سزلت کې د حضرت عثمان سره مخ اخلي کم دا غس نومو حضرت عبد الرحمان بن عوف رضی الله تعالی عنہ حضرت عبد الرحمان بن عوف رضی الله تعالی عنہ دا اغه صحابی دی چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ پښند مالدار او سخاوتواله صحابی دی نو دا اغه سره مخامخ دا نموولې کوو تاسو بلد دي ځنه یا چې جو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ کوتاه الیاد د خپلوا فی راشدین یو بل مالدار صحابیو نو کوم مالدار صحابیو استاذ یې ته ډایرکت راځي حضرت عبد الرحمان بن عوف رضی الله تعالی عنہ پینځه وینځو مونږ نه څه یو څه خپدې پسی پا پدې پا پسی تاسو تا به یاد کیږي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ایمان څنګه راوړو د دې واقعبته بهر با ها اوریدلې کترته چې جمعه ته په خطا کې متتلې کنه یو جمعه بلې ژوند جمع ته د واقعبته لازمي اوریدلې حضرت عثمان حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ایمان څنګه راوړو نو هغه بیا ته یاد دي چې هغه د قشنت کروانو په لار باندې او اراده کړې و د حضر صلی الله علیه و سلم پقته پس روانو نو هغه پالار کې ولې او قسمه خې دا وراله ویل کېږي چې حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنہ هغه ورته یې ذکر کړل چې دون بیا د خور خبرواله او مسلمانه شوې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د خور نوم فاطمه فاطمه ابن الخطاب او ته دا ول هغه مسلمانه شوې د سید لاړې هغه ته ور وډبو نو اوستا اوریدلې ګوره د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنہ په کور کې د غسر د غي خاونو یو بل صحابي راغلو او هغه ورته تلاوت کړ ده حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها فاطمه ابن الخطاب رضی الله تعالی عنها ده عمر رضی الله تعالی عنه خور دغی خاون سو کو د اغنوم سید ابن زید ده حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سید ابن زید رضی الله تعالی عنه دا ده عمر رضی الله تعالی نه د ترزو مو د زید زيو کنه زید نه ده زید زید الخطاب رو ده عمر رضی الله تعالی نه ده پلا رو زید او دا هر کس چې د پیغمبر علی سلام د نبوت مخکې دی وفات شوی خدام موحد او پاغه ټیم کې مطلب د یو الله تعالی عبادت وکاو او د خپل بچو ته څنګه صدا خو دیو چې دسی کار د کم د مشرکین کې د بت پوجا چې کې بت پرستی چې کې دا غوره غلط دی د حضرت عیسی علی سلام ټیچینګ دی یو وخت کو د حضرت عیسی علی سلام خبره د دین سی نوغه موحد د پیغمبر علی سلام د دعوت مخکې د موحد زاد نو د زید وی او سید نو سید ابن زیاد زکوخه په ځلا کې د ایمان غره پروټو جذبہ پرته او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مخ کې د مسلمان شوی نو سید ابن زیاد رضی الله تعالی عنہ د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ او خې قدام په شرمه بشره کړي د حضرت فاطمه ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ خواو نو او بلک ته یا چې حضرت عمر رضی الله تعالی او taala هو چې د شپګو کسانو کمیټه جوړ کړله نو په شپګو کسانو کې د د پرخه ودای په کې ولې پرخه حضرت عمر رضی الله تعالی هو د شهادت نه ما چې کم کسبه خلیفہ کیږي عمر رضی الله تعالی هو په خپل نه و غوښکړې شپګنو مونې واغسل وې د دین یو ځان نه خوښ کې نو هغه څه په کومه اندازه شارمه بشري نه راغستیو دي اندازه شارمه که غواخ کی صرف او کسان پاتې شي او حضرت بکر صدیق حضرت عمر رضی الله تعالی عنه و رضوان او بج بن جراح رضی الله تعالی عنه وفات شي نو او پاتې او او کې د شپږ یاد کړی یوه ځکه یاد نکوت چې ترته کې د چار ذهن لدار نشي چې دای او خې دایم په یاد کو د خپل خاندان کړه اصول خو غړ پکا وکنه دای په کې پر خو د دینه وراته یاد شو چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه او خې په شارمه بشره کې شامل دي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د او خې سنوم دي حضرت سعید بن زيد رضی الله تعالى عنہ شامل شو صحیح ابو بكر عمر عثمان و علی د عثمان نه عبد الرحمن بن عوف او د عمر نه ترایات شو حضرت بن زيد د شپک صحابه کرام شو رضی اللہ تعالی عنهم اجمعین صحیح شو او د حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ په دور خلافت کې نه ده د حضرت ابو بكر صدیق رضی الله تعالى عنہ په دور خلافت کې مسلمانانو چیف اف آرمی سٹاف سکو تاسو ته خبر پته ده حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ په دغه ټیم کې چې کله حضرت اب بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وفات کېدو په غور سره غوګ کې دا وره نو چیف اف آرمی سٹاف حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ او جنگ روانو د سوپر پاور رومن پاور او پرशियन امپایر سره د दुसره جنگ روانو ستارت په دې دوران کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وفات خلکو بیاتو کو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په لاس باندې ا خلیفہ شو چې څنګه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نامینیټ شو نډم بیسټ اپ عمر رضی الله تعالی عنہ سره کله خبري حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ ته خط ولیکو چې تد د چیف اف آرمی سٹاف د او دینه کوس چې او یو بل صحابي چیف اف آرمی سٹاف کو دا غبل صحابي سره مخبري دا غنو مو حضرت ابو ربیدہ ابن جراح رضی الله تعالی عنہ حضرت ابو بدا بن جراح رضی الله تعالی عنہ خلق او ټیم کې شوروم جوړ کو چېر دا وګورم موږ د سپر پاور سره ډغهره په دې ټیم کې او او ن پدېوخ چې حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی او مضبوط کور کمانډر او انډسپیوټډ چمپیئن او سیف الله هغه تو کوزی او بل صحابي چیف اف ارمي سپټک چرته شکست نه خرو او هغه شخص نه غوړټال لا تعالی چې کله د بیل فتوور کړه په جنگی قادشي کې 8000 صحابه چې کم شهیدان چې دا غنبات فتو میلا شو حضرت عمر رضی الله تعالی هم په جمعات تو درې دو خطاب وکړ کله کو ته چې تاسو له ما د قبضه پرستی ما ته ولج تاسو ته پته ولي کې چې د فتوحات د خالد د وجن کیږي حضرت خالد رضی الله تعالی عنہ او خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ د د وجن کیږي د د رب د وج کیږي نو په دی وج باندې ماده او صحابتی فوارم استاپ کو او تاسو ته پتا ولګی دا چې پتااسو کې ګرشتہ رب پتا باندې مهربان دی فتحه د درکله نو د ابو صحابي حضرت ابو عبید بن جراح رضی الله تعالی عنہ چکل حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په خپل چکل غزې فتحه شو کنه نو التکتلو وزتله دې وزرته په غوږ کې تعاون مرض خور شوی تعاون یو کنټیجاس ډیزیزو کنټیجاس ډیزیز د اپیجن دیو نبلتلي کیسنګ چې کورونا وایرس نو د حضرت ابو بیدا بن جراح رضی الله تعالی او تمه بیماری شوی او اوللار تر هو ته حضرت عمر رضی الله تعالی ته ویل چې الته کې مرازانه کې بیماری خورا شوی ده د اغه صحابیو او د اغه صحابیو چې د بارک حضرت عمر رضی الله تعالی نه وی چې کله پرشین امپایر سو پر پاور قبضه کو کنه نو په غوږ کې چې کوم د بادشاهو محلاتو کنه پاغي محل کې وړغون دي چې کچکمر د ځان لپاره افس کو پاغي کې صرف یو لوټو یو جنماس کې خو د حضرت عمر رضی الله تعالی چو او چولې دو پسترو کې اوه کې راځي ودنیه په هر ځان خپل اثر پر خې دي بغیر د ابو عبيده نه په د باندې اثر نه لري دا یو زهدواله صحابي و ده حضرت ابو عبيده بن جراح رضی الله تعالی او نګوره د حضرت عمر رضی الله تعالی په تطا پاشره مبارک کې دویاجو یو سید ابن زیاد چې دا غوخو او, او بلاغه چیف اف آرمی سٹاف چې حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ بعد حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ او لیک حضرت ابو بیدا بن جراح رضی الله تعالی عنہ د تاون تو مرز باندې بیا وفات شول نو د عمر رضی الله تعالی عنہ په ترور د دوه صحابه دا یات شو و شو سې شوله یاد 7000 انصر واپس په پیراجوخه او د مکینه و شو نو ور 1 2 3 4 5 67 اوس به دې کار وکړي چ د دو د حضرت علي رضی الله تعالی عنه یاد ولې شه د اغيو نوم دی طلحه رضی الله تعالی عنه او د بل نوم دی زبير رضی الله تعالی عنه حضرت زبير رضی الله تعالی عنه ګوره حضرت علي رضی الله تعالی عنه چې کله خليفه شو کنه نو حضرت علي رضی الله تعالی عنه مبارک پیغمبر اسلام ده فرمایلی مو چې د دې قران د مناوخه لپاره د سیسټم د جوړو د لپاره ما د کفار خلقت توره وچته کړې زمام په صحابه او صحابيه چې هغه به د مسلمانانو خلاف توره چوتې د دې قران د سیستم د قائموالو لپاره نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی او ورته وی انا زه پیغمبر اسلام ورته وی الله بیا حضرت عمر رضی الله تعالی او الله سوت انا زه وی الله وی هغه کست کوم زمام سابلي ګند هغه وخت حضرت علي رضی الله تعالی او زتا او تل په تور باندې پهلار کې هغه پیغمبر اسلام پانا مبارک شته دا واګه ګنداګت اشاره وکړه حضرت علي رضی الله تعالی او taala نو ته پیغمبر علي سلام چې دغه صحابي دغه زما د طرزوي دا بچ کوم نه نو د مسلمانانو خلاف توره چوتې د قران سیستم د پایمو لپاره د پیغمبر اسلام مطلب دا چې د مسلمانانو په خپل منځ کې بس تطزات پیدا کیږي زینې فتنو د وجه او هغه کې به جنگونه کیږي د دې کلیر پرډکشن پیغمبر علي سلام کړو دا په دلایل نبووه کې امام بهيقي ذکروم د پیغمبر علي سلام د پښینګوي د د نبوت دا ثابتهواله د پښتون غیانو کې تداب پیغمبر اسلام نبي او غيته په د مخ کې نه دا خبر کېدل چې پر روان وخت کې دا کار کې دي دا خبره د نبي کې د شنو دا غي د نبوت په دلایل کې غلي کړی دي نو د حضرت علي رضی الله تعالی عنه په دور کې درې جنگ شيو د مسلمانانو په خپل منځ کې د خپل تزاد د وجد د یو نوم د جمل د بل نوم د صفين د بل نوم د نهروان لومبه جنگ جنگي جنگ جمل شيو نو پجنګي جمال کې د مسلمانانو د یو ډلې کانسپټ داو چې یره د قاتلین عثمان د عثمان رضی الله تعالی او حکم قاتلان د داغون ډارک بټلا غسل غوړ په دې کې لم لټن کېږي بل طرف حضرت علي رضی الله تعالی او امیر راغوي چې نه د ټن کې حالت ټک ندي مالک پری دوی زمو پلاز باندې بیات وکي چې سترنګ شمو داغینه بعد به بیا مونږه د حضرت عثمان رضی الله تعالی او قاتلان مونټل شو داغې سره بیا مونږه مقابله کولې شو ختمولې شو داغینه داغې دا جانچ پړتال ارسه کولې شو نو دا دوګروش نو ددې په خپل اختلاف دوځي په خپل منس کې جنگ مو شو دغه جنگ نوم دی جنگي جمل او په دې کې د حضرت علي رضی الله تعالی او سره د دې دوه صحابو مختلف اختلاف پدښه او حضرت طلحه او حضرت زبیر رضی الله تعالی عنه چې بیا دا دوانه ته بتایو زکه خو پا شرم بشره کې شامل دي چې د ته کله پته ولګی چې یو زمونږ دا چې کمپوینټ اف یو د ټیکنې د دا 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 داریک ته وایسته وا ته بتایو زکه پا شرم بشره کې شامل دي د حضرت زبیر رضی الله تعالی او چې کل حضرت علي رضی الله تعالی خواله ورله حضرت علي رضی الله تعالی ورټي وي و یاد شيغه وختي دوانه يوزي نهستو غپم لګو پیغمبر علي سلام رعليه مونته وي چې تاسو دوانه څنګه خمرګي يې یو وخت براشي چې زبير بدعلي خلاف ودريږي نو زبير رضي الله تعالی اوته وي ويتا چې وي چې زوبه علي رضي الله تعالی خلاف ودريګم دا دم کدي شي حضرت نو پیغمبر علي سلام دتي وي چې او هغه وخت به په غلطه باندې اوس دا حديث چې کله حضرت زبير رضي الله تعالی او علي رضي الله تعالی وي زبير رضي الله تعالی او تریاچ دایرک پاغزه توبویسته له جنگ نه مخواړو چې جنگ نکوم واپس روان شو بیا د حضرت علی رضی الله تعالی عنه فوج نه یو کستل او په لار کې دام مبارک شهید کړ جکله شهید کو چې واپس راځي حضرت علی رضی الله تعالی عنه هغه څه شو چې ته وېچاو چې پاغه بسې لاړې از ما مخالف و یا نو ته ته وېلو چې ته بسې تلې او هغه د شهید کو ته جهنمی یا ست هغه جنتی دی نو په دې وجه ما هغه بیا لاړې کس هغه خارجی شو په خوارجو کې شامل شو او بل د حضرت زبیر رضی الله تعالی عنه او حضرت الله رضی الله تعالی عنهم د دسر مرګره کدی یا چی د حضرت حسین رضی الله تعالی عنهم د کربلا په واقع کې چې د حضرت حسین رضی الله تعالی عنهم زړه پاغه په پوینت اف ویو کې کلک ولاړو عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه هغه د حضرت زبیر رضی الله تعالی عنه نو دا چند واقعيات صرف ساده یادول د پاره چیت سه حبی پوره او پیجن نه چا پیجن دل نه یا ساته چې پرسنالټی دی نه پیجن دل کوي د سې صرف نوم نه دی د بستانه لازمی ور پسیر کې چې پرسنالټی پیجن دل دی د بلشه واقعيات پوره بایوګرافيز دی پدې باندې وزان لزان لکچر بیا ریکټ کو دا जस्ट یو څو تر دې د پاره م چې یو پیجن نو دا غت الحوز بری رضی الله تعالی او چې په جنگ جمل کې او بیا توبته عیف شو د حضرت اجر رضی الله تعالی او سره لگونته کې تزاد پیدا شوه نو د حضرت علی رضی الله تعالی هون د نمونه ته یا دوالت حضرت طلحه رضی الله تعالی عنه او حضرت زبیر رضی الله تعالی عنه سی شو اس نمونه شو نه نمونه شو ابو بكر عمر عثمان و علی چار سید ابن زید پنج ابو بیدا بن جراح چی حضرت عبد الرحمن بن عوف ست طلحه ات زبیر نو رضی الله تعالی عنهم اجمعین و علیهم السلام نهى صحابی شو صحابه کرام عشره مبشره لسم پات ده نو لسم سو کو لسم شیر شیر حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه وره دا اغ صحابی دی چې دا ووم نمبر صحابیو چې مسلمان چي او سات بیني وقاص رضی الله تعالی عنه پیغمبر علی السلام سره په هر جنگ کې حساب وسته په هر جنگ کې حضرت سات بیني وقاص رضی الله تعالی عنه دا اغ صحابی دی چې په جنگه قادسیه کې کلر د رومن امپایر خلاف چې کوم جنگ وکړا نو پاره کی د کمانډر دا ارمی ډیټ کوله او هغه جنگ بیا مسلمانانو ومهټو حضرت صادق بن ابي وقاص رضی الله تعالی او د زمونږ د گاونډیا نه دي دا شین شون چنګ چومپینګ د چاینیز دسی ویلې کیږي د اوب د تاریخ مطابق چې د غزېتم چاینا کې مسلمانانو خو کافی د غزېتم اسلام را رسول وال حضرت صادق بن ابي وقاص رضی الله تعالی نو د جلل القدر او د انټلیکچوال او د بهادر ګورګیوس صحابیو چې کله بایوګرافي وایو ټوټل ویپاغي کیو وایو جسټ تیوبین چې د اودا حضرت صاد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه نو بل حضرت صاد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه دلسم صحابي شو دلس نمونه شو حشره مبشره ګور وځه ما سره ری وایس کوا وریا سترګې پټې کا اوره او د ځان سره د شی وای څنګه چې زم د کښانتي کوي موبایل د لاس کې نیولې نیولې دي هان پیله وخت ولګو کنه یا وایوم تیس کاوري با لګ دا سلا سلا دسي وتي کا دسي پښمار او سترګي پټي کا غوړوته حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی هو حضرت عمر رضی الله تعالی هو حضرت عثمان رضی الله تعالی هو حضرت علي رضی الله تعالی هو اوس د عثمان رضی الله تعالی هو نه بل مالدار صحابي ته راځو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی الله تعالی هو د حضرت عمر رضی الله تعالی هو نه رته درایو چې یو د اغه وق حضرت سید بن زیاد رضی الله تعالی هو او بل دغه لګولې شوې کمانډر د حضرت خالد بن ولید نه بعد حضرت ابو بیده ابن جراح رضی الله تعالی عنه, دا دا الله عنه او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه تاتراچ او د حضرت علی رضی الله تعالی عنه رایاچ چې د خمرګرو خلکو غونډه اختلاف پیدا شو بیا ته متایف شو حضرت طلحه رضی الله تعالی عنه حضرت زبیر رضی الله تعالی عنه بل حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه اوم نمبر چکم صحابي مسلمان شه او چکم چاینیز ته اسلام ور رسوال او چکم قاضی که د رشیدون ارمی كماندرو ندال للصحابة عشرة مباشرة جزاكم الله خير وأحسن الجزاء